سلام دی اکس خان نړۍ پنځو بجو ته خراغلاست نن څلنی او چهارشنبه د 1392 المریز کال د غبرګولي 22مه چې 2014 زیږدیز کال د جون له 12مې نیټې سره سمون خوري ویان روح الله اشرت احمد زند د ولسی جرګې یو شمیر غړي د ترهګرو د بریدونو پر وړاندې د ملي اردو او ملي پولیسو میړانه ستایي خو استخباراتي ادارې ښار ته د ترهګرو د نه مخنیوي له امله په کمزورتیا تورنوي ولسی جرګې نن له همدې امله د امنیتي ادارو چارواکي د جرګې عمومي غونډې ته وربللي وو خو جرګه د دغو چارواکو په غوښتنه سري اعلان شوه په هیواد کې د ترهګریزو بریدونو زیاتوالی د ولسي جرګې له جدي اندېښنو څخه دی له دې سره چې دغه جرګه د ترهګرو د بریدونو پر وړاندې د امنیتي ځواکونو کړنې ستایي خو د هیواد په استخباراتي سیستم کې کمزورتیا اندېښمنوونکي بولي وخت کې دا مرکز افغانستان شش انفجار میشه در هر انفجار از ده نفر شش نفر پنج نفر بیست نفر به شهادت میرسه خود از اینها استعفا بده که ما نه ریاست کرده میتونیم نه وزارت یو ځل بیا دښمن وپوهیږي چې دغه ملت یو موټی دی د دښمن په مقابل کې دغه ملت داسې ملت نه دی چې څوک یې په سرنوشت لوبوي کې تاریخ دا ثابته کړې ده موږ د دې خپلو قواوو شاته ولاړ یو البته د لیډرشپ سره موږ مسایل لرو انتقادات لرو اصلاحات باید راشي نن د هیواد د امنیتي او استخباراتي ادارو چارواکي د ولسي جرګې غونډې ته د امنیتي اندېښنو په اړه ځواب ویلو ته ورغوښتل شوي وو خو دوی ونه غوښتل د رسنیو پر وړاندې د ترهګریزو بریدونو د زیاتوالي په اړه معلومات ورکړي له دې سره د جرګې یو شمېر غړي چې له امنیتي چارواکو سره یې په پټه غونډه کې ګډون درلود داسې وایي هغه توضیحات چې دوی ورکوي هغه یو تبلیغاتي جنګ لري هغه یو احساساتي خبرې دي او د واقعیت لری خبرې دي مکمل توګه خصوصا نواز شریف هغه کوشش کوي چې د دوستی لاسم وغځوي او په افغانستان کې د پخوا په شان باندې واری بیا نیت لري چې د افغانستان اردو د افغانستان پولیس او د افغانستان موجوده نظام د سرکوت سره مخامخ کی په هیواد کې د امنیتي وضعیت د ناوړه کېدو په اړه اندېښنې په داسې حال کې زیاتې شوې چې د ټاکنو د ترسره کېدو او سیاسي وخت د لیږد د څرنګوالي په اړه اندېښنې د زیاتوالي په حال کې دي کچېرې سترې محکمې د ځانمرګو بریدونو لاملین محاکمه کړي وایي د دولت وسلوال مخالفین د ځانمرګو بریدونو او چاودنو د زیاتوالي توان نشوای پیدا کولی یو شمېر کابل کاریان د دغه ټکي په څرګندولو سره همداراز د کشفي او امنیتي بنسټونو کمزورتیا په هیواد کې د ناامنیو د زیاتوالي لامل بولي په همدې حال کې په درېمو مکروریانو کې د سترې محکمې د ور پر وړاندې د طالبانو له خونړي بریده یوه ورځ وروسته اوس هم په دې سیمه کې حالت نه دی عادي شوی په پرونی خونړی برید کې ولستنه وژل شوی او نږدې 50 نور ټپیان دي د دولت وسلوالو مخالفینو ادعا کړې چې په دوه پرله پسې ورځو کې یوازې په کابل ښار کې دوه لوی بریدونه کړي سره له دې چې د سترې محکمې پر وړاندې له پیښې 13 ساعته تیریږي خو تر اوسه په دغه ځای کې د انسانانو د غوښو ټوټې او وینې لیدل کیږي د کابل ښاروالۍ کارکوونکي تر اوسه هڅه کوي څو د قربانیانو د غوښو ټوټې راټولې کړي دغه ونو نور خپل ښایست له لاسه ورکړی د وسپنې ټوټې او حتی د قربانیانو د غوښې وړې ټوټې په دغو ونو کې تر سترګو کیږي سایه ای کس کلشان گوش جمع میکردن ای چه رقم دولت است تو بار جمع نگیده درخت ها اوزان است میتونیم دیده اونجا موی سر است بسیار بدال است صبح هم آمده مفت ششونیم بجه صبح تا به میال رن جمعواری داریم غیر ټوټه گوشت ټوټه سر ای خویچ حمله ای خویچ انسانیتی را نمیگه کابل خریان په کشفی د روباندې په کلکه نیوکه کوي او دوی د ځانمرګ بریدونو د کابو کولو او مخنیوي په برخه کې په کمزورتیا تورنوي خانه مې دیدم که اینمقدر تنیش اینمقدر تنیش بالا بود پایان هیچ چیز نبود خودم سرش چادر اوار کردم با به چش بخواد به دست خود چادر سرش اوار کردم که بیخی لچ بود بی سیرت بود وید اسلام هم این کاره بیپذیره اسلام هم این کاره میکنه اسلام نیست یا کفر هستند یا کافر هستند امروز یا سبا یک جای دیگر مردم بسیار به وحشت و ترس حال زندگی کرزی در قطر میره پیش بیادرهای خود وزر میکنه که بیاین امرای ما آشتی کنین تو چی حق داری که میگی آشتی کو ما حق داریم که اولاد ما کشته شده تو چی کار است پرونه 14 دومره زوراور و چه دریم مکروریانو د جنوب لاکونو خیخه هم ماته کړي او کورنۍ دمګړې د خپل کورونو کړکې ترمیموي د دې پیښې ځای ته نږدې څلور لارې د چامنیتی پوسټې په خوا کې ده خو د دولت وسلوال مخالفین د غټول امنیتی تدابیر سره په څه ډول توانیږي چې مهمو موخو ته ځان ورسوي فساد ګستردهی کې در تمامی عرصه هاست ای امکاناتو را گرفته که پول بتونه به منابع
جمع‌آوری اطلاعات تزریق شوه که بتانن کار خود خوب انجام بدن. بی‌توجهی رهبری ریاست جمهوری افغانستان است که مواظبت نمی‌کنن ارگان‌های کشفی استخباراتی افغانستان هم در سطح مدیریت هم در سطح‌های عملیاتی. دا په داسې حال کې ده چې کابل خاریان په دغه ښار کې د ناامنیو د دوام له امله ویرېدلي او وایي چې د امنیتي او کشفي ادارو کمزورتیا ته په پاملرنې سره د دې تضمین نشته چې نور د دا ډول بریدونه ونه شي. په همدې حال کې د کابل ښار د تېرې ورځې د ځانمرګي برید یو شمېر ټپیان له دولت څخه غواړي څو د دغه څیر پیښو لاملین ونیسي او د خلکو د سترګو په مخ کې په دار وځړوي. دوی وایي چې د دولت مصلحت غوښتنه په هیواد کې د ځانمرګو بریدونو د زیاتوالي لامل شوی دی. په همدې حال کې د وزیر محمد اکبر خان روغتون چارواکي دغه روغتون ته د څه کم 500 تنو ټپیانو او مړو د لیږد خبره کوي. دا په کابل ښار کې د وزیر محمد اکبر خان روغتون دی او موږ دلته د هغو ناروغانو د وضعیت څخه د رپورټ جوړولو په موخه راغلي یو کوم چې په پرونی ځانمرګي برید کې ټپیان شوي دي. د یو شمېر ټپیانو روغتیایي حالت اوس هم ښه نه دی. عبدالکبیر او نعمت الله شفیق د سترې محکمې عادي کارکوونکي دي. دوی په داسې حال کې چې ښه روغتیایي حالت نه لري او څو ځایه ټپیان شوي له دولت څخه غواړي د دغو پیښو عاملین ونیسي او د خلکو پر وړاندې مجازات کړي. ده ای کارشان آدمای غریب بیچاره و آدمایی که هیچ توان چیزی را ندارند یا مورد عملشان قرار میگیره یا ضربه میبینه، نه کسی که دشمن و دشمنشان از دشمن دین است و ضربه هیچ وقت نمیبینه. دولت مافیایی جوشته، هر کس برای ماندن به چوکی خود دست به یک کارای میزنه. اگر یک تای از اینا را ادام میکرد و سرسره دیگه همچین کارهای از احتای ما دست نمیزد. این تو در پل محمد خان دار دیش اگه بگه بیا مردم اینده تو کده. پا هم ده حال که ده وزیر محمد اکبر خان ده روختون چارواکی ده پرونه پیخی پا اروند ده سیوایی. در حدود 54 واقع کشته و زخمی برای من تخار شد که از جمله 54 واقع حدود 18 واقع شهید بدن که 15 واقعش ده حالت شهید برای ما آورده شده بود و 3 واقعش که در حالت زخمی و وخیم آورده شده بود در جریان عملیات فوت کردند. متباقی 36 واقعی دیگه که به حالت زخمی انتقال شده بودن شفخانه دستری وقت به کمک های خود پرداخت. دستری محکمه پروراند د پرونی ځانمرګي برید پړه چې ډیری مرګ ژوبله پکې ملکی وګړو ته واوخته طالبانو پر غاړه اخیستی. د کندهار دی ولایتي شورا مشر دراتونکو ولسمشریزو ټاکنو تر سره کېدل د نامنۍ د زیاتوالي په خاطر ناشونی بولی او د ښې حکومتوالۍ په برخه کې د هېواد د والیانو د هڅو په زیاتوالي د افغان حکومت د ستر سلاکار ټینګار. بیا هم نړۍ 5 بجو ته خراب است. د کندهار د ولایتي شورا مشر د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ترسره کېدل د ناامنیو د زیاتوالي په خاطر ناشونی بولي. نوموړی په اساسي قانون کې د بدلون او یا هم د څو کلونو لپاره د ولسمشر کرزي د کاري دورې د دوام غوښتونکی شوی دی. خو د بلخ والي عطا محمد نور خبرداری ورکوي د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو د نه ترسره کېدو په صورت کې افغانستان به له ننګونې سره مخ شي. په هیواد کې د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ترسره کېدو ته نږدې لس میاشتې پاتې دي. له دې سره بېلابېلې طرحې په ځانګړې توګه ملي اجماع ته د رسېدو، لویې جرګې د ترسره کېدو او د دریم ځل لپاره د ولسمشر حامد کرزي د نوماندېدو په برخه کې وړاندې شوې. د کندهار د ولایتي شورا مشر په هیواد کې د ټاکنو ترسره کېدل د نامنویو له امله ستونزمن بولي او د لویې جرګې د ترسره کېدو او په اساسي قانون کې د بدلون راوستو غوښتنه کوي. جرګه را وغوښتل شي، هغه دې تصمیم ونیسي، په لویه جرګه کې دې بدلقانوني اساسي ته تغییر ورکول شي او یا یې دغه رئیس صاحب دولت څلور پنځه کاله نور وخت ورکول شي. او ځای جنوبي غرب کې خصوصا چې امنیت سم نه دی د ولسوالۍ په سطحه باندې، د اطراف په سطحه باندې، نو په دغه صورت کې انتخابات ناممکنه لیدل کېږي. هاخوا بیا په کندهار ولایت کې د ځوانانو د خوځښت په نامه یوې ډلې داسې پاڼې ویشلې دي چې د اساسي قانون د بدلون او د دریم ځل لپاره یې د ولسمشر حامد کرزي د نوماندېدو غوښتنه کړې چې دغه چاره له یو شمېر نیوکو سره هم مخ شوې. موږ غواړو چې اوسنی ولسمشر په روانو ټاکنو کې یو ځل بیا ځان کاندید کړي په د اساسي قانون په 28 ماده کې تغییر راځي. خو
خو د بلخ ولایت محمد نور بیا په هیواد کې د رڼو ټاکنو ترسره کېدل د وخت لید یوازنی سولیز لار بولی او خبرداری ورکوي چې په هیواد کې د ټاکنو ترسره کېدل به کړ کې چرمنځ تکون کې وي در صورت کې انتخابات د نشه بیر نشه که افغانستان به طرف بحران میره نه تنه که قانون ذلیل بشه خوار میشه نه تنه که مطابق خواسته مردم کاری صورت میگیره بلکه کشور و وطن و ملک به طرف بحران میره و ما تاکید بهی داریم که انتخابات باید صورت بگیره و او شفاف و عادلانه باشه دا په داسې حال کې ده چې د اساسي قانون له مخې ولسمشر حامد کرزی حق نه لري څو د دریم ځل لپاره په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې ځان نوماند کړي ولسمشر حامد کرزی له دې وړاندې څو ځله ویلي چې د ټاکنو له ترسره کېدو وروسته چمتو دی په سوله ییز ډول واک پرېږدي د سیمه ییزې حکومتولۍ ښه والی د فساد پر وړاندې مبارزه او روڼوالی او له خلکو سره نږدې اړیکې د والیانو د ملي غونډې د دویمې ورځې د بحث اصلي چورلیز و د افغانستان د حکومت ستر سلاکار وویل چې والیان او سیمه ییز چارواکي باید د ښې حکومتولۍ په برخه کې هڅه وکړي په همدې حال کې د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې مشر وایي چې والیان او ولسوالان مکلف دي چې له خلکو سره نږدې اړیکې ولري او د خپلې ادارې د روڼوالي په برخه کې کار وکړي خو والیان بیا ولایتونو ته یې د مرکزي دولت د نه پاملرنې له امله شکایت کوي د هیواد ولیان دلته په کابل کې راټول شوي څو د امنیت د ټینګولو ټیکا او ښې حکومتولۍ او اغېزمنې پراختیا په اړه بحث وکړي او د حل لار ورته پیدا کړي د ولیانو د ملي غونډې په دویمه ورځ د افغانستان د حکومت لوړ پوړي سلاکار هدایت امین ارسله وویل چې حکومت هغه مهال وده کولی شي چې حکومتولي یې کمزوري نه وي ما فکر نمی کنم که کشور به صورت مداوم و دوامدار بتانه که پیش بره و سطح زندگی مردم بلند ببره تا که در او حکومت داری خوب نباشه نوموړي د حکومت د یوې پراخې طرحې خبره وکړه چې په وینا یې د والیانو په ادارې کې د ښه والي راوستل د عامه ادارې د وضعیت ښه والی بشري حقونه د ټولو لپاره عدالت او د فساد پر وړاندې د مبارزې په برخه کې شفافیت دی بل پلو د سیمه ییزو ارګانونو د خپلواکې ادارې مشر وویل سیمه ییز چارواکي مکلف دي چې ځواب ویونکي وي او له خلکو سره نږدې وي ولایات و ولسوالیها مکلفن مردم را به حکومتداری شریک بسازن با مردم و شوراهای منتخب مردم گزارش اجراات را بدهند خو ولیان د نورو ستونزو خبره کوي ځینې د صلاحیت د نه لرلو او د مرکزي حکومت لخوا د هر څه کنټرول بولي او ځینې نور یې په خپلو ولایتونو کې د بشري ځواک د نشتوالي خبره کوي د روزګان ولي وایي چې د ولایت قضایي سیستم یې له صفر سره برابر دی او د بشري حقونو نقص په دغه ولایت کې د قاضي د نشتوالي له امله دوام لري موږ عمده مشکل په عدلي او قضایي کې لرو په ټولو ولسوالیو کې زما عدلي او قضایي د سکوت په حالاتو کې دي هیڅ یې نه لرم حتی شپږ نفره سرنوالان زه د مرکز په کې لرم چې دوه شپېته نفر زما تشکیل دی ټول په مرکز کې خدمتي دي یو تعداد قراردادونه اوس هم وزارتونه په مرکز کې ورکوي چې کله هغه قراردادي و ولایت ته ځي او هلته هغه پروژه تطبیق کوي ستونزه دا ده چې هغه قرارداد دوه لاسه یا درې لاسه بل چاته بیا ورکول کیږي یو د هغه پروژې کیفیت ټیټ راځي او بل هم په هغه وخت و زمان سره نه تطبیقیږي د غونډه درې ورځې دوام لري او ټاکل شوی چې سبا د مهمو موضوعګانو په اړه پکې بحث وشي دا په داسې حال کې ده چې ډیری والیان د ناغیړۍ پراخ مالي فساد په قاچاق کې د لاس لرلو او دولت ته په نه ځواب ویلو تورن دي یو شمیر بهرني هوایي شرکتونه مسافر په ساعتونو د استانبول په هوایي ډګر کې په تمه پرېږدي او د دغه شرکت چارواکي د مسافرینو د ستونزو د اولي لپاره هیڅ پاملرنه نه کوي د دې ډلې څخه د ترکش ایرلاین پر نړیوال هوایي شرکت د مسافرینو نیوکې زیاتې دي او د یک تلویزیون د کمرې انځور ښیي چې مسافر تر اوو ساعتونو د ترکیې په هوایي ډګر کې الوتنې ته په تمه دي خو د دغه شرکت الوتکه د استانبول په هوایي ډګر کې درېدلې او د کابل په لورې الوتنه نه کوي د استانبول په هوایی ډګر کې اخیستل شوی تصویرونه ښیي چې زیات شمیر مسافر کابل ته د ترکیش ایرلاین د الوتکې د الوتنې په تمه دي میرمنې ماشومان ځوانان او سپینګیري ټول په تمه دي او ځینې د الوتنې د زن له امله ویده دي ځینې کتاب لولي او ځینې ډیر ستړي ښکاري ستړیا د ټولو مسافرو په څیرو کې ښکاري
د دغو کسانو ډیری و ساته په دغه هوایي ډګر کې تیر کړي. کورنۍ کابل ته د خپلو مسافرو د نه رسیدلو له امله اندېښمنې دي. له همدې امله دغه سړی خپلې کورنۍ ته ډاډ ورکوي چې الوتکې تر اوسه الوتنه نه ده کړې او د استانبول په هوایي ډګر کې د الوتنې په تمه دي. مسافر د ترکیش ایرلاین په شرکت نیوکه کوي او وایي چې په رسنیو کې د اسانتیاو په موخه د دغه شرکت ټول اعلانونه دروغ دي. دا بجه دی شو آمده نو نیم بجه دی شو افساد شد دیگه پشت 75 ما باید حرکت میکنم ما به خاطر یک ساعتی که ما باید قبل برسم به کابل یا دو ساعتی که از اقل امروز ما باید میرسیدم وقت در حدود 650 یورو اضافه پرداختیم برای بر ما گفتن بایسکل ندادن هیچ بایسکل هم ندادن بله بازار سبز سرخ نشان میدن اعلان های تلویزیون بگیرن خالصه کچی حاله شاید ځینې ګومان وکړي چې په دغه ځای کې دوه تنه یو بل سره شخړه کوي خو نه د ترکیش ایرلاین شرکت کارکونکي دلته راغلي ډیری مسافر دغه کارکونکو ته ورځي او دغه کارکونکي په توند لهجه سره ملامتوي د دغه شرکت کارکونکي وایي چې موږ د معلوماتو په تمه یو موږ ستاسو په ستونزو پوهیږو موږ د معلوماتو په تمه یو د ترانسپورت او هوانوردی وزارت وایي چې د ترکیش ایرلاین په برخه کې شکایتونه شته او که چیرې دغه شکایتونه ثابت شي نو دغه شرکت سره به جدي چلند وکړي ما کتبا برشان روان میکنم که تا از طریق خود از شرکت بی ترکیش ایرلاین بپرسه که به این تاریخ به این تایم شما 7 ساعت تاخیر که داشتین علتش چیست د ترکیش ایرلاین هوایی شرکت نږدې 2 کاله مخکې کابل ته خپل الوتنې پیل کړي او دغه شرکت دمګړی یو سلو اتیا هیوادونو ته الوتنې لري خو یو شمیر مسافر بیا دغه شرکت پر الوتنو نیوکه کوي او وایي چې دغه شرکت معیاري خدمتونه نه لري د زیاتو حتو سربیره ونه توانیدو چې د ترکیش ایرلاین نظر هم واخلو مسافر په داسې حال کې د ترکیش ایرلاین په شرکت نیوکه کوي چې ټاکل شوی دغه شرکت د مزار شریف له نړیوال هوایي ډګر څخه هم خپلې الوتنې پیل کړي له تاسو او خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننه سره د نړۍ 15 بجې خاص او بریالي مستقبل